یوه مجبوره ښځه چې د علاج لپاره هسپتال ته تللې وه هغې سره ډاکټر ناروا او غلط کار کړی دی. دغه ښځه خپله واقعه بیانوي. تاسو سره د هغې د خولې خبرې شریکوم چې تاسو یې په خپله واورئ او هغه ویډیو در سره هم شریکوم چې هغې سره په کومه طریقه بدکاري شوې ده. دوستانو هسې خو تاسو ته معلومه ده چې په هسپتالونو کې د ماښام په وخت کې ډاکټران یوازې وي او کوم مریضان چې هم ورځي نو ډاکټران ورته علاج کوي چې همدغسې یو واقعه یوې ښځې سره شوې ده چې هغه خپله قصه کوي چې زه یوازې یم یعنې خاوند مې کار ته تللی او په ما باندې دردونه راغلل چې ما د هغې تاب نشو راوړلی. زما 2 واړه بچي وو. خاوند ته مې ټلیفون وکړو او ورته مې ټوله واقعه بیان کړه چې په ما باندې دغسې دردونه راغلي دي او زه ځان نشم کنټرول کولی. هغه راته وویل چې ته هسپتال ته ځان ورسوه زه درپسې یم. کله چې ما په ډېر تکلیف سره تر رکشې ځان راورسوه او رکشې والا سره مې خبره وکړه چې ما تر هسپتاله ورسوي. هغه هم زه تر هسپتاله ورسولم. د ماسخوتن وخت چې ما پرچه راواخیسته. په هسپتال کې هم ډیره ګڼه ګوڼه نه وه یعنې خلک کم وو. نو زما نمبر هم زر راغی او زه چې کله ډاکټر ته مخامخ شوم نو ډاکټر ما ته د علاج کولو په ځای باندې زما په ملا باندې لاس وهلو او راته یې وویل چې تا ته د یو انجکشن یا ستنې ضرورت دی او باید دا زر تر زره وشي ځکه چې ستا درد نور هم په زیاتېدو دی. ما هم ښه وګڼله او ما فکر کولو چې ډاکټر خو د انسانیت مسیحا دی او ما د ستنې وهلو لپاره زړه ښه کو. خو چې کله هغه ستنه ماته ووهله نو زه په ځان پوه شوم چې په ما باندې بېهوشي غوندې راغله او بیا د هغې نه وروسته دغه ډاکټر ما سره وحشیانه عمل وکړو چې په دغه دوران کې زما د کورنۍ هېڅ څوک هم موجود نه و او چې تر څو زما خاوند را رسېدو نو ما سره هر څه شوي وو او زه ډېره زیاته شرمنده وم خو ما هېڅ هم نشو کولی. نو دغه ښځه ټولو سړو ته پیغام ورکوي چې هېڅکله هم خپلې خویندې یا خپلې ښځې داسې یوازې مه پرېږدئ بلکې کله چې د هغوی ضرورت نو زر تر زره ورسره ځان رسوي او تر هسپتاله او یا نور د ضرورت ځایونو پورې بوځئ ځکه چې که نن سبا په یو اداره کې یو انسان ښه وي نو 10 انسانان ورسره نور خراب هم وي چې ټوله اداره بدنامه کړي. دوستانو د خان کلیک چینل د دردونکي ویډیو تر همدې ځایه وه. زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله په امان.